کومرات یو داسي ځانګړي سیمه ده چرته چې د سین یخي اوبا او د ځنګل دنګ دنګ نختري او نوري ځنګلي ونی بوټي هم په یو ځای کې تر سترګو کېږي. کومرات کې د دنګو دنګو ځنګلي ونو د سوري لاندې د سین په غاړه ځینې سیلانیان د رباب د موسیقۍ نه هم خوندونه اخلي. کومرات ته راغلی سیلانیان وای پکار ده حکومت د دې سیمې سړکونه جوړ کړي او په کومرات کې د سیلانیانو د استوګنی نور سہولتونه برابر کړي. حکومت له پکار چې یاره یو خو د دې د روډ چې کم د تل نه دیزی پورې دی تر کومراټه پورې دا ډېر زیات خراب دی دا سیټ کې او بل دا چې لږې نور ډیولپ کړي څه هوټلس پکې جوړ کړي نور څه دغه پکې جوړ کړي د کومه د خوراک څښاک چې کومه بندوبست دی هغه ډېر دغه دی دا لکه ناکار دی بالکل سار جم دلته ورنو لکه په پاترا کې چې کومه دی روټۍ په لس روپۍ میلاوي کې دلته چې کومه روټۍ 30-40 روپۍ ریټ دی نو دلته لکه ډېر دوی چې کومه دی دغه مجبورۍ نه غلطه پیدا موچتی بل هغو ته ګناه میشي ډېر لکه د لرې نه راشن رسول نو لکه دلته چې کومه دی یو دوه درې هوټل یې ښه خونته وی نو دا مسله به دی چې کومه دی ټورست ته دومره غټه مسله به نه وی. د دغه سیمې نه د صوبایي اسمبلۍ غړی محمد علي وایي د چوکیاتن نه تر شرینګل پورې په نوي سړک باندې کار په تیزۍ سره روان دی او زر ده چې د سړک دا ستونزه به حل شي. دوه کاله بعد که الله رب العزت ژوند راکړو د کومراټ به دا پوزیشن دا روډونه د چوکیاتن نه د کومراټو پورې به انشاءالله په دوو ګنټو کې به دا خلک برسي کومراټ ته روډ بم ټیکي دلته دا علاقه پوره من دا خلکو مهمان نواز دي. سو میاشتې وړاندې پښتونخوا کې د حکمران ګوند پاکستان تحریک انصاف مشر عمران خان په اول ځل د کومراټ د سیمې سیل کړی و او د سیمې د خلکو سره یې په دغه علاقه کې د سیلګرۍ د پرمختګ وعده کړې وې. غلام غوث، مشال ریډیو، پېښور.